Bismillahirrahmanirrahim. We greatly, warmly welcome to the Bank of Islam, Dargai Branch, and appreciate its services for the locality of and citizens of the our locality. Mangadir zet mashkuri the Bank Islami, aw the day services na. Say the day chubis time, chubis gente chekam de, the day service chekam de, da dir behterin de, aw the sud na pak nizam de. او چکم مراد دی ایون دا چې لکه اوسو زمو سره کوم فیسیلیټیز ماډرن دی لکه فنګر پرنٹ باندې زمونږه کومه پیسې دی پرس کې ای ټی ایم چا سره نه نو هغه په فنګر پرنٹ باندې خپل ویسې دا کوم استیشن نو د ډیر بهترین سرویسز دی همو د دې ډیر مطمئنی او ډیر با اخلاق خلک دی باخ او ډیر بهترین کارکردګی دی نو مونږه ګریټلی اپریشیټ اټس ورس اند سرویس اول خو دا چې کما زمونږه دوی کما ورځ ونزله چې کسٹمر اپریسی چنده په دې معنی زمونږه چې سمرم د پاکستان کې د بینک اسلامي برانچز دی هغه ته مونږ مبارکبادي ورکو درګه کې چې کله دا برانچ جوړ شوی دی نو د خلکو کوشش دا دی چې دې کم دوی په جدید نظام طریقې باندې ټکنالوژي په ذریعہ باندې تم امپریشن دی پاغه باندې پیسې راځتل دا غي ته یو خو د ویډرال او د ډیپوزټ دا کارډ رسان شوی دی دویم دا خبر دی چې د دوی کم انیشیټیو دا بنیادی غدا ده چې د سود نه پاک نظام او دا خو قران او حدیث وي چې د الله او د رسول سره جنگ مکوي نو دا نن سبا چې کم زمونږه اسلامي دغه ججانو فیصله هم اورولې دا چې را ملکی یو داسې نظام پکاره چې دا ملک معاشي مشکلات په ال ختميږي چې دا د سود نه پاک نظام شي نو دا یو ډیره بهترین انیشیټیو دا پکار دی چې عوام مناس په دینه خبر شي چې په پاکستان کې داسې بینکونه دي چې دا غوي سہولیات هم تاسو درکې ډینډ نایټ او بل دا غوي عمله انتهایی با اخلاق ده او ډیر په خانداز باندې دا کار کوي نو پکار دی چې موږ د دې شیزونو نه مطلب پیدا هم واخلو او دا فیسیلیټیشن او د دوی افریسیشن هم پکار دی په دې شکل باندې نن چې دا کوم پروګرام او دا باقاعده د یو اویرنس پروګرام او کمپین دی موږ له پکار دی چې به حیثیت مسلمان موږ دا انیشیټیو نورو خلکو ته مرسو چې هغوی راشي او په دې بینک خپل پیسې او اکاؤنټس کولاو کی یو خو بدای چې د ملک معاشي نه مشکلات چې دا به الله ختم کی بل دا خلکو لدا پکار دی چې هغوی هر سړی په خپل تګم باندې د بې حیثیتي مسلمان دا کوشش وکړي چې د دې ملک کې څومره چې دی د سودی نظام دی چې د هغې خلاف کار چې داسې یو پروګرام یې وکړو چې دا زما خیال درګې په تاریخ کې به دا اولنی پروګرام چې د خپل کسټمر د اپریشیشن دپاره بل په دې بینک کې زمونږ د اکاؤنٹ د کولاولو اولنې وجه دا د څنګه چې مولانا صاحب وی چې دا د سود خلاف یو جهاد دی الله قرآن کې فرمایي چې څوک سود کوي دا د الله او د رسول جنگ ته ځان تیار کړي نو د الله او د رسول خلاف څوک هم جنگ نشي کولی او زما په خیال پاکستان د معیشت د ټول نه هغه بنیاد چې کوم دی هغه خرابېدو هغه سودی نظام دی نو زه ټولو درخواست کوم چې په دې کې راشي تاسو اکاؤنٹ کولاو کې د سود نه بغیر بل خبردار چې زه پېښور ته ورستل ما زما سره چیک نو شناختی کارډ را سره نو پیسو ته مې ضرورت راغې الته لاړم هغه بینک ته او هغه ته مې ولګوې نو هغه بایومیټرک ټچ سیستم دی پکې نو تا ته د پاکستان په کونه کونه کې د چیک بک او د شناختی کارډ نه بغیر تاسو ته پیسې ملوي دي شو دا په بل بینک کې دا سیستم نشته نو زه ټولو زما څوک چې دا انټرویوري یا ما ویني په سایډ سکرین باندې درخواست کوم چې راشي او دلته اکاؤنٹ کولاو کې او تاسو ته به ډېر عزت هم ملاویږي او ډېر غټ سہولت به وي نن منیجر صاحب بینک اسلامي برانچ درګۍ دا اپریشیشن ډے باندې دا ټول خپل کسٹمر راغوښتي زه د منیجر صاحب نور واحد صاحب ډېر زیات مشکور یم او دلته دا درګۍ دا څومره زموږ چې د څومره کسټمرز دي دا غو د کیر د پاره دا غو د اپریسیشن د پاره چې دا یو شارټ شان پروګرام یو کو بنیادی مقصد د یو ادارې د اپریسیشن د پاره دا غا یوازې کارکردګي نه ده بلکې د خپل کسټمر خیال ساتل دي او کسټمر خیال بیا په مختلف شکلونو کې خالق کیږي یو پکې بنیادی شکل هم دا دی چې خپل کسٹمر ته انټرولز کې په هر وقفه کې راغواړي او غوته دا احساس ورکړي چې تاسو زموږ لپاره ویلیبل یې او چونکی دا د مارکیټ یو سټریټیجیم ده په مارکیټ کې نورم کمپیټیټر ناشتي نو بنیادی مقصد هم دا دی چې تاسو د کسٹمر چې کم خیال کوی کسٹمر ځان ته اټریکټ کوی یوازې اټریکشن هم نه دی یوازې مینټیننس هم نه دی بلکې هغه ته کوالټي سرویسز ورکول دي او دا د هغه یو بهترین شکل دی چې نن د سمره خلک رااله او دا وی اپریسیشن وشو کسٹمر هم خوشاله شو چې یار زنګ یوازې داسې نه دي چې بینک سره زنګ یو فارمل یو روایتي یو ریلیشن دی بلکې دا داسې یو ریلیشن دی چې دا غا د رورلې ریلیشن دی او دا ریل دغه ریلیشن سره سره ساسو کیرم دی زو اگین د نور واحد صاحب ډیر زیات مشکور یم چې دا ټول کسٹمر راوغخته
او دولی اپریسیشن وکړو د دوه کیرو ان شاء الله زماده دنه امید دی چې کوم دا روایت د درګای کې د دې بنیاد کې خود دا به هم د قشان جاری او ساری او دا به پر ریګولر بیسز باندې بخپل کسٹمر ځان ته ټریټ کوي او دا غو کیرو خیال به د بانک اسلامي د سټاپ او خاص کر منیجر سره مونږ ډیره شکریا ده کو چې دا کسٹمر ډے باندې د سلیبریشن پر موږ غوښتلو اسلامي بانک اسلامي چې دا یو ډیر ایڈوانس بانک دی او دا په فنګر پرنټس باندې د اے ټی ایم د کارت په ذریعہ باندې تاسو په پیسې ریسټې شې دینه نو زه یو ځل بیا د منیجر سره ډیره شکریا ده کوم او ډیره مهرباني د موږ د دې سره سره په خیر خیګړه باندې هم کار کوو موږ یو اکاونټ نه خیر اکاونټ وته چې کم کر زموږ سره سونه بیلنس پای کې جمع کی باقی 1% موږ مدرسو ته یا مطلب د چیریټی ته ڈونیشن کو د ملکن ٹی پو اساتت سرا ز کسٹمر تا یو میسج پاس کوم او هادا دی چرا بینک اسلامی چی کم دے دی پشابان دی او ډیر غټ ایفرټس وو چی دا سی متبادل نظام پا بینکنگ کی راشی چی اغا دا سود نپاک وی او دا سود خلاف وی نو منگا کو بازی کسٹمر تا ویو چرا لکا دا زمنگا اسلامی اقدار دی دا د سود نه پاک بینکاری د نو اغوی وای چې دی بینک کې او په کنونشنل بینکینګ کې سپارق نشتا کو کټ یو سر تسملی او بل سر تسملی خبره یو ده نو دا سینه ده دا میسج زا غوی ته پاس کول غواړم چې په دې پسې د غټو علما او د مفتیانو د په انټرنیشنل سطح باندې او افورت او هغه افورت دا رنگ راوړو چې هغه د بینک اسلامي په شکل کې هغه عوام ته یا کسٹمر ته غوی خپل سرویسز ورکړي نو زبدا په مختصر الفاظو کې واضح حکم چې لکا زنا او نکاح دا دواړه په سلکس ډیفرنسز باندې دیو بل نبی لیږي هغه کې سي هغه کې د اسلام مطابق چې کم دی هغه په نکاح کې راشي نو هغه سیز حلال شي خو کوچون کې دغه نکاح نوي هم هغه یو سیزي هغه چې کوم دی هغه بیا پاغې باندې سزا ده پاغې باندې بیا چې کوم دی هغه بینک اسلامي چې کوم دی سرویسز ار سب پروډکټس یو شان دي خدا د اسلام د اصول مطابق د شریعه بورډ د نگرانۍ مطابق د غوی د نظر د لاندې غوی او بینکاری پاکه د سود نه ور کړی ده بل په دا یو غټه خبره ده دا یو کانسپټ دی د کسٹمر په ذهن کې چیر په منګ خو په کنونشنل بینک پیسې کې په کرنٹ اکاؤنٹ کې منګ ته په نس راځي او نه په منافع اخلو نو په ٹریننګ کې دا په اول ځل دا خبره ما ته محسوس شو چیرې لکه کرنٹ اکاؤنٹ کې چې کمزې کې اسلامي بینکاری کیږي الته په کرنٹ اکاؤنٹ کې په کنونشنل بینک یا سعودي بینک کې پیسې کې خودل هم لکه جایز نه دي نو ځکه کسٹمر ته دا ریکویسٹ کوم زمنګ دا ایم دی دا یو مقصد دی دا یو جهاد دی چې په دې کې زمنګ سره شامل شي کو په کرنٹ کې کو په سیوینګ کې چې په هغه په خپل اکاؤنٹونه په اسلامي بینک کې کولاو کې ډیر دا د خپل ټولو راتلونکو کسٹمرو شکریا ادا کوم چې به دوی ټیم وستو زمنګ پر کسٹمر اپریسیشن کې شریک شو د زړه د کومې نه دوی شکریا ادا کوم بل بینک اسلامي ان شاء الله په درګۍ کې ټول خلکو ته مونږ وایو تاسو ته بهترین سرویس ملاويږي او زمونږ بینک په چې تاسو استعمال کې ان شاء الله تاسو به دا پته لګي چې را د بینک څنګه سہولتونه دي او نور د ملګرو په دې باندې خبرې وکړلې نو زمونږ ټول ته دغه دعوت ته چې راشي او دا کوم بهترین سرویس چې زمونږ د دینه پیدا والی. تھینک یو، السلام علیکم.